أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. سورة الزلزال مدنية وهي 8 آيات. سورة الزلزال په مدینه منوره کې نازل شوی دی، مدنی سورت دی او 8 آیاتونه دي. اذا زلزلت الارض زلزالها، په کوم وخت کې چې په دې ځمکه باندې زلزله راشي، نو دا زلزلہ چھ دے دے کہ ذکر دا دا دینا مراد کم زلزلہ دا. پدے کہ اختلاف دے، یو زلزلہ دڑنبنیش پیلے سروا رازی، دڑنبنیش پیلے نمک کی پا دنیا کے با زلزلے بھی، دنیای حالات بھی، دنیای ماحول بھی، او زلزلہ براشی پا علامات قیامت کے احادیث کی دی زلزلے ذکر راگلے دی. نو دی زلزلے نا دغا مراد دی، یا دی زلزلے نا مراد اغا زلزلہ دا چی پا دویم زلش پیلے اوالی شی دا تمام مخلوقات مڑوی او دویم زربان نبی زلزلہ راشی ناغی نا پس با مڑی جمدی کی گی، دویمش پیلے سر با مڑی جمدی کی گی، نو زلزلہ با دغا وقت رازی نفخ ثانیہ نہ پس چمڑی جمدیشی دزم کے نہ راؤزی دق وق کے بزلزلہ دی. نو احادیث کے زلزلے دو زلزلہ راہ دی، رومنیش پہلے نمک کی دنیای ماحول کی، یا دویمش پہلے نہ رستو دا قیامت پا ماحول کی. پدی دے کی دا دویم زلزلہ مراد دا، پدی صورت کے دا قیامت حالات حساب کتاب ذکر کی گی، نو دا اغی سر مناسب دا دویم زلزلہ لگی گی. چکل دا زلزلہ راشی نو دا دیزمک نبا دا تمام خزانے چھ پلیزمک کے پرتیوی دا برا اوزی ندیزم کے پگیڑ کی انسانان دفن بھی اغبم روزی، او دا اول تر اخر پورے چسمر حیوانات پدیزم کا اللہ پیدا کری دی او غم رشی دا بھی اغا اڈو کے ذرے ہوں دیزم کے تدن نشوی دی، نو اغا حیوانات ابم ندیزم کے نبہر روزی، یا پدیزم کے چسمر خزانی اللہ پاک اخیوی دسرو زرو دسپینو زرو دا قیمتی قیمتی لال جواہرات و خزانے پر ازمک کے پرتی دی، نو دا ازمک با دا سے پتے زیبان اخوا جی گی یا غطول خزانے باتی نبہر رو دی یک دم ٹھول با رابہر شی. دا
واخرجت الارض اثقالها دازمك برا اباسي اثقالها فل بوجنا جاغ انسانان دي كحيوانات دي او كدا قيمتي لال جواهرات سرجر سفين جردي ممکنه ده چه لومنه زلزله سرا ده دیزمکی نه ده سرزر سپینزر وغیره را اوزی خب پا مرور ده زمانه پا تیره تو ده زمانه گرد و غبار پی واروال اوزی آقا بیا پچ شی نه ده دویم زلزله چرا شی ده قیامت ده شپیله نپس رو پیدا که دو نپس چه زلزله را شی ناغی که بیا ده هر سو دوباره کاره شی دا مرگ نه پس را چې جمدی شي او دا خزانې را اوځي ځمکه ورته دا خپلې خزانې را بهر کړي په دې کې یو اشاره ده یو حکمت دی پکې هغه چې ای انسانه دې سرو زرو سپینو سره به تاسو نه محبت کوو دغه دې دا ځمکه ډکه ده سرو زرو پرته له څوک ورڅه کوي پاتې کېږي درنه دنیا کې که جمع دیو دا مال او سره در رسول در بسره دیر زیادی و آخر با تزیده با دن پاتی کیلی بیکار بشی عیسی علیہ السلام یو ظلف سفر با لروار یو سری او سر مرگری شو تی امام زان سر پا سفر که مرگری کام عیسیٰ علیہ السلام وقتی مزر ضرورت نیشتا مزر اکر نا مینت زاری وطور که بس زمان زان سروانا پلا عربا لی مرگری شما عیسیٰ علیہ السلام روان که زان سروان خدا که وقت که عیسیٰ علیہ السلام سر دره دوڑے وی مدہ سڑے خود دنیا سڑے و دنیا تعلقی بینو خیت هم سغوالی عیسیٰ علیہ السلام ودہ سنور پیغم برانا خویا سر دوڑے دیر نگوالی دا سفر روان و عیسیٰ علیہ السلام ڈوڑے تزڑا نہیں کیا دا سڑے او گشی ویلے لا غترے او ڈوڑو کی یو ڈوڑا پتہ کو دلاوا کشتا ہوئے پوڑا عیسیٰ علیہ السلام پر خبر ہوشو اچھے خو مزل شوی دے او کستری شوی دے عیسیٰ علیہ السلام چو گشی نگیا ہوتی چی مرگلی اگر ڈوڑے روان کی چلا ویا کشتا درے ڈوڑے ویلے ویلے کتا نا یو پکی نوا یو مرگلی دا خو درے ڈوڑے ویلے نا غبل ایسا شوی وی نیم خواب وینما ډوډۍ درې راغستې وی کنه نا خو د دوی وینې خبر دی باز خدای مې قسم چې ته پیغمبر راځې کني نیم خبر وړلې هم ته قسم یو خو وینې خبر عیسی علیه السلام یې خبر چې ډوډۍ ونه خور بیا راوړل شو سمزل چې وکړي بیا یې زړه د اوس کې نه چې ډوډۍ خورو دا سې ځنګل کې یو اوسې واغې ته اشاره وکړي راشه هغه اوسې راغله انا له کلا پخه کلا سغوخه عیسی علیہ السلام وقولا سدی مرګری وقولا اغوخه ودوکی پراتری عیسی علیہ السلام هغه همړی اغوخه ودوکی ته وی ودا خدای په حکم جن دیشو هغه اوسه جن دیشو نو بیا ځنګل ته روان شو عیسی علیہ السلام مرګری ته پوښتنه کوي چې مرګری هغه درې وډوره سشوا اے وستا د معجزه دی بودی دلته کنه په هغه خدای مې د قسم چې راستا معجزه را تاسو نیم خبر ډوړې به نه لري پس خاموشي شو بیا را وای شو مخ کې اوځي کې داسې او دشت ځنګل باندې زه دشت هغه کې دا وړ وړ باجری کانی دا باجریا کا کان عیسیٰ علیہ السلام را جمع کرنے درے ڈیلی تی نہ جو کرنے او اکانو تے اسر در شے بس جو تے کہتا ہم دے دا اسر در تی نہ جو شو نو سی عیسیٰ علیہ السلام را مرگری تی چی دا یو ڈیرے دا ماشو او دا یو ڈیرے ستا شو او دا درم ڈیرے دا اغا چا شو چی چا دا دوڑے خوالے گلا او دے سری چی وقت کتا نحیرات پاک شو خوئے سو کما ویستا پاک خدای مې د قسمی چې دا موجه دی را تا خدا کا دونه ما خوړه ما خوړه
اگر روبانی دو قسم اونا لارا درین قسم دا بچ والا ما قولا عیسیٰ علیہ السلام و تو یو دیرے ستاری او درین دیرے دے پتے اوگا تو چی روڑے دے قولا لیو قسم دے پیو پچی ما قولا لیا و دا دیرے ستاشو و دا درین زمان دیرے دام و پس ستاشو میرا با نیو کما ماف کا زمان وولا نور امر گرتیا ما سر مکاوا سڑی پر رکی نور پشارشو کخیری دری دیری اول یو دیرے ہو زید میں پا قسمو گا تو درین عیسیٰ علیہ السلام اصلا عیسیٰ علیہ السلام پر روان شو بیلی بیرہ تا دوری چکتا ہے دا خدرہ نگی چیو دیرے اولم لو دا دورا نا پاتی کی گنو چو واپس رازم سو کی یو نیسی حیران ناس چو خدای سو کم سوچ بھی کر کے پدے کے او دو اگنر آنا دا چو ویکت چو رس روز رو دیلی دیو سرے و تا یواز ناس دیو جو حملے پر اکر آوی دیو بیوتی خدای تو گورے وجنے میں ماں اس روز سرم کار دیو دے انصاف خبر آتا کم یو دیرے ستاشو یو ددشو یو زمان وجنے میں ماں دری دیری دیو دے کسانی اگو یو ملتا ہوتا کسی خبر خسام کی اگو دیر شیل عمر دا پارا زمان کافی دی یو یو دیرے وی خدا بس خبر دے انصاف دن پدے فیصلہ شو دری وار اس اوڈی دی وی مکی بلے دوڑے اکرو نہ چھیٹا کہ سوا چلی بدن کی طاقت راشو دا ڈیری بلے پاسا میں اوچھت کدرانے دی نہ دا غیر راشی اور کوٹے کو دکانے اور دسرو ٹوٹے واقس تا بازار تیو کستے ہوئی چھتا لاشا اور اس نزدے بازار کے لئے کباب کو نہیں ہوا کہ رسر ہوا آگا سڑے چلانا ناگا پزرے کیوئی چھتا دو ڈیری بدویر آنے والے گی اور اگر چھتا خوراک چیر اوڑم ناگے کہ وہ پکے زہر واچو ماں نہ چھتوی دوارا دوڑے ہو پری نمڑا بشی نو درے والا ڈیری بجا ماشی او دا کم دو یاران چپاتی شو ڈیری سرا نو دوی وی وی دارا دا کم بچے دیرا نا پکے والے وی ساکھلی تیرائشی دو تاوی چی نا وقت دیکھ رنو دی بس بانو کی نمان گوتی چلا لی نا وقت دیکھ رنو بانیم کے رابان دی بکو نو دی با او و مر بے کو نو یو نیم دیرے زماشو یو نیم ستاشو دیکھو آدمی منصوبہ جوڑا کرو اخو آغازان دے درکی منصوبہ جوڑا کرو چی خوراکی روڑا پکے زہر گٹ کرلا چی دوی ترو رسی دوی لکنا پتا دے ما وقتا کرلی سوی تیار شیخ و نو او پخلے پکارو نو پا پخلی وقت لگی چی دکاندار پخلے کا وقت دو لگی نا وقتا شو ویلا دے نا وقتا کرو نا بانے مراتا کیا جو قدوہ کسی راگیر کے ویو او مر یکا اس قلار شو چیزا کہ خیلی یونی بیونی بی ریشو بیا دوالا چی دوڑے ہو کولا لیک سات پس زہر اثر کا دوالا ملشو یو دوی مرتا دو پا زہر ملشو او دا سرو ڈیری پا دے پاتی شو ایسو کم نیشتا چراشی دا دوی تا پوسو کی سو را دے پس پا دوی بانی مچان ماشو ڈمبران لگیا دی ادا غوخی شو کئی او غری عیسیٰ علیہ السلام سے زمانہ پس بیا پا دا گدیر آنے چی ویکا تا دا سرو ڈیری پراتی و دری سوری بسر پراتی بس دقل دنیا حال لے وی حال دنیا راب کرسی لمن از فرغان اے گفت یا خوابیس یا افسان اے گفت یا خوابیس یا بادیس یا افسان اے حال دنیا راب کرسی لمن از فرغان اے یا یو اخیار سلین میں دا دنیا دا حال تا پوستکو گفت یا خوابیس یا بادیس یا افسان اے وی اگر آتے چھو یا خوب دے یا ہوا دے چلے دے یا یو فرضی قصے دے افسانہ دا نتا سر دے رو سپین دے لی دا خلق کی زانون ہم وجنی و بل ہم وجنی فاخر با پاتی شی نرسی لازمہ کبانی زلزل را شی او دا ٹول مال حال را ہوزی او انسان بین دے و تو گوی دا تا مال دے جدہ دے دا پارا ما رور وجہ لے لے پدے میں رور وجہ لے لئے رور میں مر شو مال دغا دے پاتے شو دو پہ سو کم پدے میں تربور وجہ لے لئے پدے میں اشنا وجہ لے لئے پدے میں اسوی و مسلمان وجہ لے لئے سپیو کم پدے میں اغلا کرو اللہ سرا نپرے کرے شو پدے میں نا حق قتل کرے لئے پاتش واخرجت الارض اثقالها واذا ازمك بد خپل جگر ټوکړي د سرو سپینو هغه قانونا غټ غټ ټوټه بهر روز
انسان با افسوس ہوگی دے دا پارا دا دونا جرمونا چیرے دے دا پارا رشتہ دارے کٹ کے لے دے دا پارا قتل و قتال کے لے بے گناہ خلق وجل کے لے پا دے دا قدل ناس پرے کے لے وقال الانسان ما لہا انسان بوئی کہ پا دے ازمکہ بانی سوشو جدا ازمکہ دا سے خوزی و زلزلہ لکی اور دا طول خزانے را باہر کئی وقال الانسان ما لہا پا دے ازمکہ بانی سوشو انسانوی یوم اذن تحدث اخبارها پا کم رزبان لی تحدث اخبارها جدا ازمکہ خفل خبرون بیانی دے انسان پا دے ازمکہ بانی سکری اگر ار سبق کارشی نو دازمکہ بوئی دے پلانی بندہ پا ما بانی منز کرے دے پا دے ازمکہ چی منز کے نو دازمکہ بشہادت کے یا اللہ پلانی بندہ پا ما بانی منز کرو پلانی بندہ پا ما بانی تلاوت کرو تنے کے کارولا بڑے بیانے ازمکہ بشہادت کے اور کپا دے ازمکہ دا گناہ کار لکڑی وی نو دا ازمکہ بوئی چی ہمیشہ پا ما جواری کے دا دا جوارے پڑھ بدل تا لگے دلو دا ازمکہ بوئی پا ما بانے دا کار پا دے بانے فلانے ناروا کار کے دا ازمکہ بوئی فلانے ایک ناروا کار کے دا نا حق قتل کے دا نو دا مو آیا چی زس کوم و ما سوک وینی نا ہے سو کم نشترے تے یواز تنے تنہا یو کار کے ستا پا خیال تانا ہے سو کم خبر نوی وہ پا دیزمہ کے چیتا کار کے نو دازمہ کے خو اٹومیٹک ریکارڈر دی ریکارڈنگ دلی کی گی اور سو وقت پس بتا اوی نے جستا دا کردار بتا تا خونش بیا با من کرے دے ام نشے دوہزار چار کے پا جمراتو بانے دا حاجیان ور جمشیوی لیو لگیا دی کانو بانے مشتل کئی او یو سوغ لے لگیا دی اوی دا خلکو نا دا امیانے کٹ کئی پیسے پی مرو باسی غلا کئی او دا سعودی والا دا اوی سر اٹومیٹک کیمری لی او اگا اٹومیٹک کیمری بلکل وطا مخامخ لی اور مخامخ کے کم ذمہ دار کسنات کے غوط گوری جب دا فلانی لگیا دا فلانی تو ورنی دی کی گئے اور قطعن کی فلانی ورنی اور دیکھوا سرکاری کسان ہوتا ہی چھو ورشے لگا دے دگر فلانی اگر تو سرکاری کسان گیر چاہ پیرے دی اور دی پدا نیدی پیچھے ماں سوکو دی خدا دیموینے خدا سوکو کے عمران دیموینے اور لکھ ساتھ پس 50 کسان گرفتار شو راما خاما خیلوی من کوئی حسن نہیں کرے من کوئی جانی دا خدای ملما نہیں ہو چی اگر سکرین بانے و تقفل زانو قوی داتا سکے تزان تلگو گورا دستر گی اس کا تا او دے لگیا دے دا بلجیت تلاس کئی دا دا بٹوی تلاس کئی امیانے تلاس کئی او کٹنگ کئی نو خپل زانے پا خپل پاگی شیشہ کی اولی دا چی غلائے کورا ایس جواب ہے پتہ کرے کہ دا دا خیال ہو چی دا کیمرہ ماں ویمی دا بول دا کار کاؤ آٹومیٹک کیمرہ ویمی لی دا من دا خلے دا کیمری وینو نا و دا خلے کیمری لگی دلی دی دا از مکا پخپل ریکارڈنگ کئی ستا دا عمل ارس پا دی از مکا کی محفوظ کی گی او دا از مکا با بیان کی خبری با کئی چی دا کار کرے دی او تا چو کم اغلا کے اگر دا غلا تصویر بم تا تو گی چھتا پا دے وقت دا سے غلا کے او کتا پا عاجزے باندی یو نیک عمل کے نو دغت تصویر بم دا تو گی چنن پا دنیا کے تا پا اخلاص و عبادت کے اگر اخلاص بر انتکار کی گی پچھو دا دے سوکلوی چھ مال سوکوی نینا علم یعلم بے ان اللہ یرا ولدی پوئی گی نچے اللہ یوینی ارس اللہ یوینی او بیا ستا دا خپل لاسونه خپې د دې نه پټېدی شي لاس او خپې در باندې شهادت کوي ژبه خو دې بنده
اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم جبا بندا لا سنه في شهادت كي يوم اذن تحدث اخبارها لازمك ولد خبرك بان ربك اوحى لها استاربت حكم كلي الله وتحكم لك للي كي ازمك قوياش خبر شوروكا دا انسان دا اللہ سوخ پی پا انسان گواہی اوکی او بیا جب چی کلوش نجب وطی داری ولی دا شادت کو پزان شادت زانم پا خبلا دا دو زخلق ولی اللہ خبر کولی دے اللہ سوخ پوتا وی و دا اللہ سوخ پی وطی انتقن اللہ اللذی انتق کل شئی اگر اللہ گویا کی جہر شلے گویای ورکڑی را حساب کتاب با اوشی او دا غی نفس فیصلہ چی اوشلا نو دا ڈلی ڈلی با روانی شی یوم اذی یصدر الناس اشتاتا بکم رز باننی جدا خلق با ڈلی ڈلی شی اشتاتا مختلف ڈلی با جوری شی مختلف ڈلی با وی دا قبرن و ننا پاسی دل میدان حشر کی جماعت بندی اوشلا دا نیک اعمل دا نیک عمل پا اعتبار مختلف ڈلے وی او دا بد عمل پا اعتبار با ام مختلف ڈلے جوڑی وی دا غلو زان لا دا جواہگر زان لا دا شرابیان زان لا دا دا بد عمل پا اعتبار مختلف ڈلے او دا نیکان و خلقو دا روجدارو دا تقوادارو دا پریزگارو دا مجاہدینو دا حاجانو دا عمری والا زان لزان لڈلی زکاة والا جدا جدا ڈلی جوڑی دی عظیم ڈلی جنت طرف تروانا لاغی کی خپل گروپ بندی دا او یو عظیم ڈلی دوزخ تروانا لپاغی کی زان لگروپ بندی جوڑا دا یوم اذن یصدر الناس اشتاتا صدا پارا ڈلی ڈلی دی لیرو اعمالهم جدوی تر اخپل عملون اخولی شی نو بدکارو تخپل بد عمل خولی شی در اسوائے دا پارا نیکانو تا نیک عملو نا خولی شی داوی دا سرخروئے دا پارا دا نیک نامے دا پارا فمن یعمل مثقال ذرت خیر یرا بس اغسوک چی عملی کری دی پا مقدار دا یوی ذری خیر اندنے کے یرہون اغبوینی نو دا خیر نا مراد اغا خیر دی چی شرعن معتبر ہم وی یعنی دا ایمان سروی نو اغا خیر او اغا نیکی چی سر دا ایمان وی نا اغا با مومن پا قیامت کی اوینی چی ما دا نیکی کردی دا نور خلق بیم اوینی دی بند دا نیکی کردی دا او بغیر دا ایمان نا کنیک عمل چاوکو دا اڑو نیک دینا دا با الفا نخ کیا لکی پا آخرت کے دا سے نیک عمل کہ پا حالت دا کفر کے کرے لے دا غی اعتبار نشت آخرت کی بے نوی نی اگر چے پا دنیا کے با بدلو تا ملو شی و آخرت کے دا نیک عمل با نلی دی شی یو فرشتہ دا اسمان مزمکی ترارا وانگا اور یو فرشتہ دا زمکی نا اسمان طرف ترارا وانگا پا دے منز منز کی دوارو فرشتو یو بل سر ملاقات شوڑا یو بل نتفوز کی تسل دے و تسل دے دا اسمان نا چکمہ فرشتہ زمکی ترارا وانگا ناغوی ما تا اللہ حکمو کو کہ پزمک یو یہودی دی اور دا اگر وقت قریب دی مری وہ کب تیز رشیلی دی اور دا اگر پا گیر چا پیر طول علاقہ کی کب نشتا ما تا اللہ حکمو کچا گلے کب یوسا یہودی مری کب والا یوسا نظر زمان گلے کب والا کہ پزلے ارمان پاتی نیش یہودی کب والا دا بلا فرشتا چی اسمان طرف تخیجی دیتوی تسنگت
راغلی وی چرته دی وایا نداوتی چې پزمک یو ډېر نیک بزرگ انسان و چې دا هغه تمامه زندګۍ کې د سترګې رب عمره ساعت نافرمانی نه ده شوې. د هغه زنکدن وخت قریب شو او د زیتون تیلو ته زړه وشو چې د زیتون تیل اوسکي. نو یې ماته الله حکم وکړ چې فوراً ورشه په تاخ کې مخامخ تیل پراته دي، هغه توی که چې دی یو نه شي. دا نیک بزرگ بنده د زیتون دغه تیل استعمال کړه، نو یې بوتل واړوه وی زه لاړم هغه بوتل مې واړوه او هغه نیک بنده بغیر د زیتون د تیلو وفات شو. په زړه ارمان یو نه فرشتې دواړه حیرانې، یا الله دا یو دې دشمن دی نو فرشته لېږي چې کب ولی یو سا دا بل ولی الله دوست هغه ته مخامخ تیل پراتې دی چې نسکور ته وادې اور. فرشتې وی خدای نه پوهېږو ته په خپلو کارونو ښه پوهېږي، په یو کوټې پوهېږه په دې باندې چې دې کې راز سره دا الله پاک د دواړو دغه راز بیانوي. وایي دا یهودي چې دی نو ده په دنیا کې چې څومره نیک کارونه کړي دي نو ایمان پکې نشته، نو هغه قبلېږي نه، خو په دنیا کې د ټولو نیکو بدله مې ولا خلاصه کړې ده. هر څومره نیکي چې کړې ده نو په دنیا کې مې ولا بدله خلاصه کړې ده، خو یوه نیکي کړې ده او ما لا د هغې بدل خلاص کړی نه دی او د وخت پوره کېږي. نو هسې نه که چېرې دی اوس مړ شي نو هغه نیکي به دی اخرت ته راوړي، نو زه خو زه غیرتي بادشاه یمه، زه خو په ځان د چا بدل پرېږدم نه، نو ده له به اخرت کښې زه له دې ثواب ورکړم. نو ده کې خو ایمان مې شته نو ثواب به له څنګه ورکړم؟ اورې که د دې اخري نیکۍ بدله ولا خلاصوم، نه ده کب ته زړه شوی کب به ورکړم، دا د هغې نیکۍ بدله شوه، اخرت ته به تش تور راشي، نیک عمل به ورسره نه وي. دا دې یو ته راز بیان شو. او دا بل بزرګ ولی الله چې نافرمانی یو ساعت نه ده کړې، اوس د ده زنکدن دی او د زیتون تیلو ته زړه وشو. ده ډېر نیک اعمال کړي دي او په هغې ډېرې درجې مېلو شوي دي، خو یو خاص درجه پاتې ده هم د ده په نصیبه کې ده، هغې لپاره ده لاسه کړي نه دي. نو دا په زړه چې د زیتون د تیلو ارمان راغی او ده ونه څکل دغه تیل، نو دی په هغې باندې خفه شو، خو په دې خفګانې صبر وکړ. نو د صبر په عوض کښې هغه اوچته مرتبه اوس ده ته به میلاویږي، نو ټول درجات عالیه به ده ته میلو شي. د یو یهودي پورې خبره کوو چې ده نیکي کړې ده خو آخرت کښې به یې ویني نه، ځکه په دنیا کې ولا بدن خلاص کړ. او نیک بنده که په دنیا کې ته څومره سختي راځي دی په صبر کوي، درجات عالیه پرې میلاویږي. نو فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرا، بس هغه څوک چې عمل وکړي مثقال ذرة په مقدار د یوې ذرې خیرن د نیکۍ یرهو، نو هغه به وویني. نو د دې نه مراد هغه نیکي ده چې په حالت د ایمان کې کړي وي او الله قبول کړي، نو هغه به آخرت کې وویني. بغیر د ایمان نه که چا ډېره نیکي وکړي هغه معتبر نه ده، لیدې به نه شي. یو مؤمن چې هېڅ نیکي هم نه خو صرف ایمان یې راوړلی، نو دا ایمان هم اصل عمل صالح دی. او دا ایمان که ډېر لږ دی هم دا ضایع کېږي نه، او دا په بدل کې چاله ورکېږي نه. دا نور نیک عملونه د ګناه په وجه بل تم میلاویدی شي، د یو کس نه به نیک اعمال واغېستې شي، چا نه مال خوړلی هغه له به ورکړی شي، د چا یې غیبت کړی هغه له به ورکړی شي، د چا یې بې عزتي کړی هغه له به ورکړی شي. ایمان به چانه اخلي نه الله چې دا ده له ده په بدل کې ورکړه. ایمان د ده مستقل ځان له حق دی الله ته اخلي نه، ایمان ځان له مستقل نیکي ده. نو ایماندار که هر څومره ګناهګار دی او په جهنم کې ډېر هم وخت دی، خو د ایمان د برکته د دوزخه به راوځي، جنت ته به ځي. ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى، او چا چې عمل کړی وي په مقدار د یوې ذرې شرا د بدې یرهو، نو دا به وویني. د دې شر نه مراد هغه شر دی، هغه ګناه ده چې بنده کړې ده خو توبې ته نه ده ایستې، نو آخرت کې به یې وویني. او که توبې وویستله نو التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبه ایستونکي د ګناه نه داسې پاک دی لکه چې ده ګناه کړې هم نه ده. او د عملنامې نه خدای داسې لري چې فرشتو ته هم پته نه لګېږي چې ده ګناه کړې ده.
اللہ پہ پردم اچھے او خوچے دا کمی گناہ نے توبہ نہ رکڑی وڑا دا اکلویا دا آخرت کے بخامقا اغا گناہ مخامقش دے بین اوینے و خلق بین اوینے دے والی نا پیغمبر علیہ السلام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی ودا سے گناہوں نا دا بچ کے دو احتمام کوا جگہ وڑا اور سپک گنلی کی گلداغی میں بچ کے دو اہتمام کوا ذکر اللہ دا طرف نہ پاگے بانے ام گرفت شتا نیول پاگے بانے شتا اذا زلزلت الارض زلزالها فکا مرض سے دازمکا اقوزے گی فقوزے دل سرا زلزل پراشی واخرجت الارض اثقالها را اباسی دازمکا قبل دران بوجنا کہا زندہ مخلوق کی وفات شویر اغلی او کنور خزانے دا قدرت پدی کے بر اباسی وقال الانسان ما لها وائی با انسان مالہا پد ازمکہ باندھ سے شیوی دی یوم اذن تحدث اخبارہا پک مرض چد ازمکہ بخبری کئی بیانی بخ پلی خبری تحدث بیانی با اخبارہا پل خبرنا بے ان ربکا اوحالہا پد وجہ چستا پروردگار او حالها دیزمکی تا حکم کرنے تی بیانو کو دا ارسر و بارسا یوم اذی یصبر الناس اشتاتا فکمرت چشی بدا خلق دلی دلی مختلف لیرو اعمالهم تی دیتا افولشی دی عملنا فمن یعمل مثقال ذرت خیر یرا فس اغسوک تی عمل کی مثقال ذرت فمقدار دیوی ذری خیرن دنے کے یرہو ناغبوینی ذرہ دے ورکوٹ سرمے کی تہم بھی لکھی گی کدقم رہی ورکوٹ سرمے گئی چھ پاسانا پا نظر اخکاری منا انہا کدقم رہنے کی چاکرین اب مخکارہ کی گی یا ذرہ دا کمرے دا ورچ بن پکے دنن اطورہ تیاری او دا سچتا روشندان کی یا ورکی او نرے در جو دنور رنا پاگے بانے لے کمرے ترانے نوزی دس یو راڑ کنڈی جوڑ سی درانا یو راڑ پدا کہ رانا کے پاس نری نری سیزن اقوزی را اقوزی دا گتا وی خاکی ذرات دا دا خور اگا ذراتی چی پا ہوا چی اگزی بغیر دا گا رانا اکثر فکارکی گی نا دوم روانی بی نو کر دق عمر میں کچا کرے نا غب فکارکی گی دا دے خور اگا ورکوٹے ذرات کد دین وڑی نا با مخکارکی گی و دا انسان پا ذہن کے دا دین ورکوٹ بلششتانا اگر زمانہ کے نوپ پا دا دین ورکوٹ اس کو جدید آلات روہ تا دھوم روہ روہ رسی زنا جس دا پقوانی خلق و ذہن کے نرہ ری جدا اغم اس کارکی فمن یعمل مثقال ذررت پس اگر سوچے عمل کی فمقدار دیوی ذر خیرن دنے کے یرہو اغبوینی ومن یعمل مثقال ذررت اگر سوچے عمل کی فمقدار دیوی ذر شرن دشر یرہون اغبہم وینی دا سورت پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دا دے تلاوت کچا اکنو دا نیم قرآن امر سواب دے اوشی اذا زلزلت نصف القرآن دا سورت نصف قرآن دے یعنی کہ دوزل دے دا اذا زلزلت الارض اوی دوزل دے اوی نو دا پورا قرآن دا تلاوت سواب دے اوشی اذا قل ہو اللہ حد سورت اخلاص کتا دے دریزل اوی نو دے یو قرآن دے تلاوت سواب دے کی گی سلسل قرآن وطوئی ایک بٹا تین ہے سلسل قرآن او دا قل یا ایوہ الكافرون کدا دے سلور زل اوئی نو دا یو قرآن دا تلاوت سواب دے پکی گی دیتا ربع القرآن وی دا مختصر سورتو نبی او فلک تلاوت کی دا دیر دیر روی اجر و سواب کی گی دا سے مختصر سورتو نبی احادیث کی راغبی دی
چې په 15 منټه کې داغه تلاوت وکي نو د نور له قرآن او ثواب به پوشي. او داسې آیاتونه شته چې یو آیات اولولې نو د زرو آیاتو د لوستلو ثواب به پکیږي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. سورة العاديات مكية وهي 11 آية. سورة العاديات مكي سورة او يولس آيات نبي پدے صورت کے اللہ پاک دا جنگی اسنو سخاص حالات اور صفات بیان کری او پاگے خاص صفتن و باندھے اور خاص حالات و باندھے اللہ پاک قسم کرے او قسم دیر پار کرے چدا انسان دیر سخ نا شکر رے ان الانسان لربه لکنود انسان دیر سخ نا شکر دے قرآن پاک کی مختلف زین کی پا مخلوق باندے اللہ قسم نخور دی پا مخلوق باندے قسم کرے او خاص خاص واقعات او احکام بیان کریمی تو پا مخلوق باندے قسم قولل دا مخلوق دا پارا جائز ندی حرام مخلوق چی قسم خوری ندی با پا اللہ قسم خوری قبل چانا مخلوق پا مخلوق قسم نشی خوری خالق خو کل اختیار علی اللہ خالق دی او کل اختیار و سر لی نا آغا چا سکی پا آغا دا چا دا طرف پابندی نشتا تک بینشی کولی پابندی نا اللہ چا پسوان قسم کئی نو کولیشی نا قسم کولنو مقصد عام طور باندے دا یوی خبری یقینی کی دل بیانونی قسم چ بندو کی پیو خبر نو پویش چ دا خبر ډیر یقین ده نو زکه په قسم وکاو بے یقین خبر باندې سو قسم نه کوي چې پسې ډیر یقین وي نو پاغه باندې خلق قسم کوي نو دا قسم مقصد خبر یقینی کول او پا قرآن کے چھے پا کم کم سیز باندے قسم خوریشی نو دا غسیز بطور گواہ پیش کی گی
کم شی باندې چې قسم اخوړی شي دغه شی به طور گواه پیش کیږي. نو په دې صورت کې الله پاک په جنگی اسونو باندې د هغوی په خاص حالاتو باندې او صفتونو باندې قسم کوي. نو د جنگی اسونو دغه سخت خدمات شهادت کوي د دې خبرې چې انسان ناشکر دی. جنگی اسونه د انسان په کومه طریقه باندې خدمت کوي، نو دغه خدمات گواه دي چې انسان ناشکر دی. د اسونو په دې حال باندې لږ نظر واچوه چې دې میدان جنگ کې خپل ځان په ډېره لویه خطره کې اجل سختی برداشت کوي او د انسان په حکم او په اشاره باندې زغلی تابع دی. حقیقت حال داره چې دې انسان دا اس پیدا کړی نه دی. اس چا پیدا کړی دی؟ الله. انسان نه دی پیدا کړی. دے اصل دا گیا چا پیدا کرے دا؟ دا والا اللہ پیدا کرے دا. انسان نہ دے پیدا کرے، خدا خدے پیدا کرے شوے گیا انسان رواغش دا او دا اسم خطے واجو دا. دا خدے پیدا کرے شوے او بو انسان رواغش دے دے اس تے مخطے کے خودے دا. آبو دانا آبو گیا انسان رواغش دا او دا اسمخ کے اخرا پیدا کون کے انسان نہ دے. دا انسان یو واسطہ قدر اشتلا، نور دا دے اس پیدا کون کے اللہ او رازق اللہ دے. نو انسان دا معمولی گوندے کار اوکا، نو اوسا دا اس دا دے خپل مالک سمر وفادار دے. احسان سومره منی په معمولی اشاره باندې دا اس په هر قسمه سختۍ کې او په تکلیفونو کې ځان اچي د مالک په اشاره، او دا ډېر سخت نه سخت محنت او مشقت برداشت کوي. اوس د دې په مقابله کې لږ انسان ته وګوره چې الله پیدا کړی دی، د یو سپکې نطفی نے پیدا کرے دے اور بیا دتا قوت ور کرے دے اللہ پاک، بیا دے انسان دا خوراک کا انتظام اللہ کرے دے، تمام ضروریات والے پیدا کرے دے اور پا آسانے دے انسان تور رسائی. بیا دا انسان دا اللہ دے کامل او مکمل او اعلی احساناتو شکر گزار مرے. دا انسان دا اللہ دا دے نعمتنو شکر نہ ادا کرے. والعادیات ضرحا، نو عادیات لفظ دا عدونا مشتق لے پمانا دا منڈے وحل لے. عادیات زغلیدن کے منڈے وحل کے اسنا، او ضبحا دا اگے خاص آواز تاوی رکی گی جی دا منڈے پا وقت کے دا اس دا سینے نکم آواز پرشی گی. اگے خاص آواز جی دا منڈے پا وقت کے دا اس دا سینے نرا اوزی دا اگے خاص آواز تا ضبحا وی رشی. اموریات لفظ تدے مانا اور استن کے، دا اصل جدا دے خپے تا نال لگے دے دا اس پنی نال دا ٹانگا چی دے شپے روانی پنی پوغ سڑک رو دا کل کل نظر رو کنو دے سڑک سر چی دا سم اولگی گی دا نال اولگی گی دا اور بسری ہو کی پا مزا مزا روانی خوبیا ہوں بسر کئی، او چکل دے تیز روانی او پا زور داخ پی پا زمکوی او کانی سر اولگی گی نو دینے یو لمبرا اولی. نموریات لمبا استن کے،
او قدحن پسوم لگول سرا دا اس دا سوم دا پاولگی مغیرات حملہ کو ان کی چاپا کو ان کی لوٹ کو ان کی صبحن پا وقت سبا کی دا دا سبا پا وقت کی عربو با جنگو نکول دا ولی که دا شپی پا طور تیارا کی پا یا دشمن حملہ ہو کی یا اوی او دوی تا پی پا خوب کی ورشی نو عربوی دا خوب بزدیلی دا نو عرب دیر بہادر قوم دے شجاعت والا دی دوی با دا سہر پا ویخ پسرو ورنلو حملہ بے پکولا نو صبحن کے اشارہ را دوی دا سہر پا وقت حملہ کی دا سی دا یری بزدلانہ حملہ نکی بیادا اسونا اثرنا دوی گرد غبار الو زی اثرنا گرد غبار الو زی او نقع نقع دا گرد غبار تاوی دا اسونا میدان کدیر پتہ دے باندیس غلی او دا دید دی سمونن گرد غبار الو زی خصوصا پا وقت سبا کی ورد سحر پا دی وقت کی دا شپینا برخ وریدی لیوی شبنم وریدی لیوی دا خورا دا گرد غبار تبووی دا پاسان دولا نکی پاس پخین کی دولا دی رکی دکن ور پی لگی دی اوچوی او دا گده کدا سی معمولی ترمکیا پی شوی وی دولا نکی خدا اسونا دومر پتی زیبانی زغلی چی دا سحر پا وقت کم دا دی پا قدم اغشتو گرد غبار آلیزی نو فوسط نبیهی جمعا دا اسونا بے خوف بے خطر دا کافر پا دے دا دشمن پا دے جمع کے پا دے کنوالی کی ورننو زی فوسط نبی ان الانسان لربه لکنود انسان دیر سخ ناشکرے کنود چاہتا ہوئی حسن بصری رحمت اللہ علیہ وی کنود چاہتا ہوئی وی اغا بندہ چی ار وقت غمون و مصیبتون یادائی او نعمتون ارو یادائینا اللہ دسر احسانات کری دی دا اللہ دا احسان و دا انعام نم ارو اخلینا و بس ار وقت غمون دی و مصیبتون دی پلانے غم راگے و پلانے مصیبت راگے اچھا دا غمون و مصیبتون یادائی او دا اللہ نعمتون نیادائی نو دیتا کنود وی ابو بکر واسطی رحمت اللہ علیہ وآل بزرگ جاگہ وی جدا اللہ نعمتنا پا گناہونو کی لگینو دیتا اوم کنود وی اللہ ورکڑی نعمتنا لکا مالیم ورکڑی لی او دا گناہ پا کار کی لگے ندام کنود دی او کم بندہ چی نعمت تا گوری نعمت تا خبوری خوچی دا نعمت چاور کردے اغتا نگوری وی دام کنود دے ناشکر دے نعمت تا گوری خو نعمت ورکون کی تا نگوری کنود ناشکر بیر صح ناشکر و انہو لحب الخیر لشریف بے شک دا انسان پا محبت دا مال کی بیر زیاد صح دے عربو لفظ دا خیر بانی تعبیر دا مال نکی خیر مال لکتی دا مال بس طول خیر او خیر دے چی صبر خیر دے دے مال کی خیر دے مال بس طول خیر او خیر حال داری چی کل کلا امدہ مال لے چی زرگون مصیبتون انسان در آوان زرگون مصیبت دا
چې دا مال حق سوف نه ادا کړي الله پکې زکات وغیرہ لازم کړي او دې حق نه ادا کړي نو دا مصیبتونه دي. انسان په مصیبت کې مبتلا کی دنیا کې هم آخرت کې هم. او بیا هم د عرب په محاوره کې خیر لفظ نه مراد مال اغشتی شي. ان ترکا خیرا للوصیه د وصیت په باره کې الله وایي که دې مړي ان ترک خیرا که چېرې دې مړي مال پرېښودل خیر په معنا د مال دی. ان ترک خیرا که خیر یې پرېښود یعنی مال یې پرېښود نو وصیت کې وکړي. نو دې آیاتونو کې د اسونو باندې قسم وخوړل شو او د انسان متعلق دو خبرې الله کوي. یو دا دې ډېر سخنا شکر دی مصیبتونه او تکلیفونه یادی نعمتونه احسانات نه یادی. یو خبره دا الله ذکر کړه. دویمه خبر دا ذکر کیږي چې دې په محبت د مال کې ډېر سخت دی. نو دا دواړه خبرې شرعا او عقلا قابل مذمت دی مضموم سیدونه دی. ناشکری بد ده او د مال دا ډیر محبت هم بد دی. په انسان له الله تنبیه ورکړه په دې باندې چې انسان ناشکره مه جوړیږه او د مال سره بې حد او بې اندازې محبت مه کوه. دا ناشکری په دې خو هر څوک پوهیږي چې بده ده ناشکری بده ده خو دا د مال سره محبت بد دی په دې هر څوک نه پوهیږي. حال داری کہ مال خود انسان دا ضرورت دا پارا دے بے دا دین ضرورتوں نے پورا کی گی. مال ضروریات زندگی بلکہ دا مال دا پارا با محنت مشقت کے گٹی بے رزق حلال طلب کول لا یو فریضہ دا بقدر ضرورت با ارچا فرض دی چیزان لے روزی پیدا کی. نا بیا دا مال محبت بد ولی دی نا دا مال محبت بد نلی خو دا مال محبت دا اندازے نا زیاد چیشی نو بیا بد دی. دا مال محبت چی دا اندازے نا زیاد چیشی نو بیا بد دی او که پا اندازے نو مال بد نلی خد خد دا دنیا چی تو خد دا عقبا. چې داسې مال سره محبت وکړي چې د الله د حکمونو نه پې غافل شي نو دغه محبت ناروا دی. هغه محبت چې حلال او حرام پکې نه ګوري او راټولی نو دغه ناروا دی. نو مال به قدر ضرورت را جمع کول او محبت کول ناروا نه دي بلکې فرض دي. محبت دا شوکا چې زړه کې دننه تعلق نه زړه نه بار تعلق دی. مال سره محبت وکا او زړه کې دننه نه د زړه نه بها. ګوره انسان دارو خوري تراخه دي د مزاج مطابق نه دي استعمالی خو محبت و سره نه کوي. دارو سره د چا مینه ده چې دې دی همیشه داروګان خوري خو ضرورت یې دی نو ضرورت له به دارو خوري محبت به ورسره نه کوي. آپریشن خلک کوي د چا خوښه ده چې ډاکټر ته پروت یو چړې پکې وي خو ضرورت یې دی نو ضرورت دپاره آپریشن ته غاړه ږدي. زړه کې ورسره محبت نشته خو آپریشن کوي. نو دا آپریشن که کوي که دا دارو خوري نو دا د مجبورۍ د وجې نه. نو دغه شانتې
دا اللہ پنیس چکم مومن دے اغلا پکاری چی دے مال سر محبت دا مجبورے دا وجہ نو کی چی دا گیڑا کی خوراک نینو دے با منزت سود ری کی چی دا سر پیسی نینو دے با دا بیت اللہ تواب سو کی پچار صدا کی گرزی نتاوی گیرا تاوی گیرے گنا چی مکیت اتلی نیشی ندی بسو کہ نتو را مال پکا دے چی پہ بیت اللہ تلا چی بیت اللہ توافو نو کی نو محبت اوکا دوم را چی عبادت تا پہ جوڑ شی نو پتا سے مقو کے مال غستل اوکا دا سوال چی اللہ مال را کے جزا پہ صحیح عبادت اوکا ما ستالا بندیان سر تعاون امداد اوکا ما نیک کارون پہ اوکا مال را کرالا انا قارون پشان تے مال مغوا وچ بس جمع کو پسر کی رو اخرت تے یوسا دا مال سر محبت بخپل اندازہ کے بخپل درجہ کی بد نہ رہے. مولانا روم فرمائی یہ آب اندر زیر کشتی پشتی است، آب در کشتی ہلاکی کشتی است، آب اندر زیر کشتی پشتی است. دے کشتی نا لاندے او بچی دینو دا دے کشتی پشتی دا، دے کشتی نا لاندے گیر چاپی رو بوی دا پشتی دا تعاون احداد کی کشتی پکی روانا دا، وکا امدق او بدی او کشتی کے ننواتے. آب در کشتی حلائکی کشتی است، او بپا کشتی کے دنن دلو بے دو ذریعہ گر دے گی. دا مال محبت دا دے دلنا گیر چاپی رچوی نو دا پوشتی دزلا دا، خود دقا مال محبت کزلا کی دننشنو حلاکت تے کشتے نلال دے ہوگا پوشتی اور کشتے کے دننا دا حلاکت سبب نو دا مال سر محبت دزلا نا بہر بہر ہوکا دزلا کی دننا دا اللہ محبت ہوکا دزلا کی یو شئی دے گی تو پکی نزے گی یا بدا اللہ محبت دے گی اور یا بدا دنیا محبت دے گی دوارا پکی ندے گی. بس آزرا اللہ تمعلم لیتی رچا پتر کی سوی افلا یعلم اذا بوثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور دے درکی چسی لیلہ بطول اللہ کرا کی لکا قیامت کی تیرے دیزمکی ندا مری رو باشی نو قیامت کی دیزمکی ندا دیزمکی ندا خبری مردہ رو باشی اللہ سے بے اخکارا میدان کے تکیر جی داستا غنیت تے داستا عقیدہ نا دا دستا خیال لے نا شکری مکوا نا مال محبت کی مغلوب کے گما وَالْعَادِيَاتِ ضَرْحًا قَسَمِ بِي فَأَسُنُ اُزْغَلِهِدُنْ كُبَانْلِ اگا اسونا چه اُزْغَلِهِدُنْ كِرِي کمزه اُزْغَلِهِدُنْ كِرِي میدان جهاد کی. وَالْعَادِيَاتِ ضَرْحًا قَسَمِ بِي فَأَسُنُ اُزْغَلِهِدُنْ كُبَانْلِ فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا بس قسم می دی پا اگے اسنو بانے چے اور استن کی لی پا سموہ حلو سرا سن دے انو کے تیوی دا اس دا قدم پا قدم اگشت دا سرا والعادیات دورحن قسم می دی پس غلیدن کو اسنو بانے دورحن چے پرشیدن کی لی پرشاری کی یسینین آواز رو بس دورحن یہ پرشیدی فل موریات قدحن بس قسم ملی پاگے اسنو باندے کہ اور استن کیلی پا قدم اغشتو سرا دا اور لمبے استن کیلی پا وحلو دا نکنو سرا دا نکا اولگی گی فل مغیرات صبحن بس دی لوٹ کون کیلی چاپا و حملہ کون کیلی صبحن پا وقت سبا کی وقت سبا کی حملہ کے ان کی دشپے نا دشپے بزدی دی دا بہادر خلق فَأَثَرَنَ بِهِ نَقَعًا
پس پورتا کون کی دوی گرد و غبار لرا فا اثرن بیهی نقعن پس پورتا کون کی پدغ وقت سبا کی بیهی پا وقت سبا کی نقعن گرد و غبار فوسطن بیهی جمعا پس پدغ وقت کی ننوزی دوی پا جمع دا دشمن کی پا دل دا دشمن کی ورن نوزی ان الانسان لربه لكنود بشك انسان لربه دخل رب لكنود دیرنا شکر لی ان الانسان بشك انسان لربه لكنود دخل رب دپار دیر سخنا شکر لی مجاہدین فاسن سوار اصل وبان سوارم اللہ پلار کی جہاد کی تخبل سر قربانے توروان خدا وفادار شکر گزار بن جانے او کم بندہ جدا اللہ ور کریشو قوتنا دا اللہ پلار کے نہ خرچ کی دے نہ شکر دے نہ لائق دے نہ دے دے دا اصل پر حال کی لگ سوچ فکر دے دا اسنا بخبل زبان حال باندھے شہادت ور گئی جکم خلق دا مالک حقیقی روزی خوری بے شمیر نعمت الشفور استعمال داغے باوجود فرمان برداری نہ کی دا زناور نہ ذلیل او حقیق بے استغفر بے رخبل مالک سمر وفادار نہ دے دے اسنم لا در دکی بلکہ سپیتا ہو گورا کہ مالک و تنوڑے ڈوڑے ورکئی نبیاتی نتاوی گی راتاوی گی او خلزان وجنی و مالک بچ گئی اچھے دا مالک حقیقی حکم نمانیو نا فرمان دے کافر رے دا کافر دسپونم بدتر رے ان الانسان لی ربیه لکنود بے شک دا انسان دخل رب دپار دیر سخنا شکر دے ہر انسان نا کافر انسان نا شکر دے لکنو دیر سخنا شکر دے وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ بے شک دے پدے خپل شمتوب باندے و پنا شکرے باندے خبردار دے لشہیدن گواہ دے پدے خپل حال باندے خامخاتی گواہ دے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ بے شک دا انسان با محبت دا مال کے لئے شدید ان دیر صخرے اَفَلَا يَعْلَمُ اِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ آیا دی پوئی گنا اَفَلَا يَعْلَمُ آیا دی پوئی گنا اِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ چِ کلبرا پور تکریشی مَا اَغَفِ الْقُبُورِ چِ پدی قبرنو کی دی پر یہ قبرنوں کے انسانان دی دا برا پور تکریشی وحصل ما فی الصدور حاصل بکریشی ما اغا فی الصدور جی پسنوں کی دی عقیدی دی کی خیالات دی ان ربهم بهم یوم اذن لخبیر بے شک رب تدوی فدوی باندی یوم اذن پدغ رز باندی لخبیر خبردار دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين ما القارعة وما أدراك ما القارعة
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم سورة القارعة مكية وهي 11 آية سورة القارعة مكي سورة مكة مكرمة كي نازل شويري يولس آياتنا لي القارعة أغا تكون كي شيء ما القارعة سشي دي أغا تكون كي شيء وما أدراك وما أدراك وطات سفت لي ما القارعة توجه تكون كشيء سلي يوم يكون الناس كالفراش المبثوث پکم روز باندے چشی بدا خلق کل فراش المبسوس پشانتے دا پتنگانو خورو ورو دا قیامت پر روز باندے دا خلق و دا ذرنا دا دیر یرنا دا گبراہتنا او دا قیامت دا تیز و آوازونو پا وجه بانده دا دیر و سخت و آوازونو پا وجه بانده دا وگونه بیداز چکی لکه چی اوٹا کلیده دی نو القارعات تکول که دا تیز آواز با دا وگونه اوٹا کلی دا بار بار دا دیتا که رایی چی القارعاتو مل قارعاتو و ما ادراک مل قارعات دا قیامت دا دا حیبت طرف تا اشارہ دا پکی یوم یکون الناسو کالفراش المبثوث پا کم رس چی دا خلق با دا پتنگانو پشان کشی المبثوث خواروارا دا دی انسانانو تشبیح دا پتنگانو سر ورکلی شولا نو دا دے یو وجہ دارا چی تا پتنگان بے شمع لرازی دے رنہ لرازی نو دا دیر گن تعداد کیوئی نو دا خلق با ام دیر گنوی اولین آخرین طول برا جمع شوئی تمام اولین آخرین میدان حشر کے بئی اولین آخرین تیرا جمع شوئی نو دا گنوالی طرف تا اشارہ دا پتنگانم گنوی انسانانم گنو تا با طول پا یو میدان کی را جمعی دوی موجه دادا چی دا انسانان مشابه شو دا پتنگان سرانو دوی موجه دادا چی دا پتنگان کمزوری نی نو دا انسانان با پتغ روزبان دی دا پتنگان و پشان چی کمزوری نی ضعیف او عاجز بی اوز دا دو صفتونا پا تمام اہل محشر کے عام بوی دا میدان حشر تمام خلق گنن دی کمزورن دی او دریم وجہ دا پتنگانو سر دا انسانانو دارا چی دا پتنگ دے شمل رازی دا دیر بے تاب وی پریشان وی
بے انتظام حرکت کلیو خوا کل بلخوا بے انتظام اوز دا دریم صفت دا بے تابی و بے چینی دا با پا خاص مومنانو کی نوی عام و خلقو کی کافرانو کی و عام و مومنانو کی وی و خاص کسانو مومنانو کی بنوی مومنان چې د قبر نه راپاسي نو ډېر اطمینان سره به راپاسي. وتكون الجبال كالعهن المنفوش دا غرونه به زرې زرې شي د قیامت پر ورځ باندې دا غټ غټ غرونه چې اوس ډېر مضبوط ښکاري دا به زرې زرې شي لکه وهلې شوې رنګینه وړی مختلف رنگونه دی دا وړی او دا بیا په ګوتو باندې زرې زرې شي او په هوا الوزي نو دا مختلف رنگونه پکې ښکاري یا دا مالوچو چې په ماشین اووالي شي نو دا په دې هوا کې الوزي رالوزي. نو دغه شانتې دا غرونه به زرې زرې شي او په دې غرونو کې الله پاک مختلف رنگونه والا پیدا کړي دي. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف الوانها وغرابيب السود غرون بارك سورة فاتر کے اللہ فرمائی کہ دا غرون پا دیکھے سپین رنگ کان مشتا سر رنگ مشتا دیکھے مختلف رنگون دی صفحہ تکتورم دی نو دا غرون کان مختلف دی نو چہ دا غرون زری زری شی نو پا دے ہوا کی لکہ دا رنگین وڑے اہلو زیر اہلو زیر اس دین پس فا اما من ثقلت موازینه پس دا کم انسان چه درنیشو لی تلی دنی که ندو فهو فی عیشت راضیا ندی با پا خوشحال زندگی کیوی دا دا زندگی دا با دا خوشحالی وی دا ایمان تل درنشو لی دا عمل صالح تلے درنا شلا ندے با خوشحال زندگی کی وی دا قیامت فرض باندے دا انسان دا عملنا تللی کی گی شمیر لی کی گی نا شمیر نشترے یہ سو منزونا رے کڑی ری سونا منز دے کڑی درن سونا رے پیو منزے کے رے وزن سونا رے مثال پتوری منز یاد رے ہر یو عمل چلے نو دا به شمیرلی کیږي نه تللی کیږي به. نو فاما من ثقلت موازینه چې د چا تلې درنې شولې زیاتې شولې نه درنې شولې نو عملونه به تللی کیږي. اوس به ته وې چې عمل به څنګه تللی کیږي ما روژه ونیوله نو دا روژه ماله څوک تللی شي ما تلاوتو کنو دارا لسوک تللیشی دا نیک عمل دی منز دیو که نو دا منز تا لسوک تللیشی موجود شو عملو لالا تیر شو نو چه تیر شو نو دا با سنگ تللیشی نو دا دا انسانی ذهن یو سوال دی. اللہ قادر دی پا دی بانده چه کمی خبری تا اکره و اگه تیری شو تا نا ایری شوی اگه دل اللہ واپس راو لیده تی او تلی چی دادی دو نکلی اللہ قادر دی دی موجوده وقت که جدید آلات چی پیدا شوی سمرت تلی دی چی تی پیجنیم نا چی دا تل دو کنه دا خواغا تل دا ورد بجلی پا دی تارونو که بجلی را روانو منگیوینو چی دا بجلی دا داسه داسه را روانو نوینو خو پا دی تار که اگه برقی رو را روان دی دا بجلی اگه چپی پا که را روانی منگیوینو نا نو منگ سونا بجلی استعمال کرلا منگی پا کم طلب تلوی و دا میتر لگی دلی چی میاش پس میتر ریدر راشن اگه وی تا دو مرکار کرلی و دا بجلی در لتلی دا هوا چې ته
وینی امنا اسے محسوس ہے چھ ہوا چلی گی را چلی گی وینی امنا دا ہوا انتلی لکی گی تد سیکل موٹر سیکل دا موٹر او دا ٹرک او دا بس پدی ٹریر ٹوپو پدی پایو کی تی دا ہوا اچھے دا انتلی لکی گی وی تدو گولا چھ دیکھ سونا ہوا دو چھ سونا کمر دونا پکی نور ہوا چوا ناوی سر آلہ دو پاگی والی اگوری وی دونا پکی دو دونا کمیر پکی نو دا ہوا اندر نے تلی لکی گی نو استاد تبا دا نو دا سونا تبا دا نو دا تبا اندر نے تلی لکی گی ترمامیٹر راوالی وی گوری وی تلی استاد پا دی رگونو کی دا وین گردی چکر لگئی دا پا کم رفتار روانا دا نو دے دا پر خپل آلات جستا دا وین رفتار دا غی وزن دا سومر دی نو دا تلی دی او دا شجون تا سے تلل کئی چی منگ پہ اڈو کوئی گم نکو دا شجون تللی کئی گی اس منگ منو چی دا تللی کئی گی نو دا غشانت ستا من ستا روجا ستا حج ستا زکاة ستا قل خبر دا نیک اعمالی دا تللی کئی گی نو کم شی چی تر اس تصور نشو کئی دے دا غیدتون او سا غخل کو امنل بس دقا سے امنل چی نیک اعمال او بد اعمال تللی کی گی دا ممکن را کہ دے عملونو لا اللہ پاک جسم ورکی احادیث کی راغلی دی چی پا برزخ کے پدے قبر کے او میدان حشر کے دا انسان عملونو تا خاص خاص شکل ورکی گی پا قبر کے دا انسان دا نیک عملنا یو خشتا تصویر جوڑ شی وی شکل و صورت جوڑ شی او دے ملی سرکی نی او خبر اتر و سرکی دے خوشحال و مشغول ساتی بد عملنا مار و اجدہا جوڑے گی حدیث کے راغلی بھی کہ کم سڑے دا مال زکاة نور کئی نو دا مال یو زہریلا مار پا شکل کراش دے قبر کے او دے بدل ٹکونه ورکی و تا ایزستا اغا مالی ما که تا خزانه کولم و ذخیره کولم دی احادیثو که دام را دی که دا انسان نیک عملونا دا غیر نسورلی جوڑه شی انسان پی سور وی او بد عملونا یو بود جوڑ شی پا انسان دا پاس سواری وی سورت بقره او سورت آل عمران دا قیامت پر از بانده دا دو گنو گرو اوریزو پشان تیراشی تقبل قاربان سوری کئی نو نیک اعمال او بد اعمال دیل اللہ شکل ورکی جسم ورکی او بیعت بندت خی ومن یعمل مثقال ذرت خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرت شرا یرا نیک دو که بد دیوینی دا عملونو طول پا مختلف طریقو بانده کی دیشی روایاتو نمعلومی گی که دا طولو ندیر زیاد وزندار شے دا با کلمه دا الہ الا اللہ وی که دا بڑی را وزندار ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی میدان حشر که زمان امتی او سرے دا مخلوق پا مخ کے براوز تیشی یو کم سل رجسٹر عمل نامے دا با کلو کریشی او ہر عمل نامہ با تمر لوئے وی کہ کمی پوری نظر لگی گنا را پوری یو یو عمل نامہ اگدہ دا را رجسٹر او دا عمل نامے تولی دا گناہ دا بدینا دکی دی او دے بندن تفوس کی گی کہ دے عمل نامہ کسی لکلی دا صحیح دی او کستا عمل نامہ کے فرشتو پتا زیادے کرے دے تاو ایو کارنی کرو فرشتو بلی کری دے پسے نو دے اقرارو کہ چی اللہ دا سچی رکلی دا ٹوڑ سہی دے فرشتو زیادے نرے کرے او پزڑکی یری گی چی زمان دا نجات ہے سلار مشترے وی دقا وقت اللہ ورطا فرمائی چی نن پچا ظلم نشترے او دا دے ٹوڑ گناہنو پا مقابلہ کی دنے کے یو پرچبا اللہ ایمان سررہ موجود دا ابدل راوالی
پاغے کے لکھلی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ و اذا بندہ با عرض کی پروردگارا جدے دمرا طور و عمل نامو پا مقابلہ کی دا ورکوٹ پر چس وزن بلری یا اللہ بوتو فرمائی پتا ظلم نکی گی بیا بپا قتل یو چابڑی کے دا طول گناہونا واچولی شی طلب تڑک شی او بل رخت دا کلمے دا یو پرچب واچولی شی دا کلمے پرچب پی وزن داری پیغمبر علیہ السلام جدا حدیث مبارک بیان کر نوے فرمائے جدا اللہ دا نم پا مقابلہ کے حیث شی وزندار کی دی نشی کریمہ کی دا اللہ نم لے وی نوح علیہ السلام دا وفات پا وقت خپل بچی را جمع کرل او تیوی چا تاسو تا وسیعت کم دا کلمی دا لا الہ الا اللہ و اسمانون از مکا دا پا یوت لکی او لا الہ الا اللہ پا بلت لکی چوا چوری شن دا کلمہ با پی وزندار روی نطول با اللہ پاک کی و نضع الموازین القسط لیوم القیامہ فلا تظلم نفس شیئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين دا قیامت فرض باندے دا انصاف طلب قائم کو اللہ وی ونضع الموازین القسط دا انصاف طلب ادلو لیوم القیامہ دا قیامت فرض فلا تظلم نفس شیئا فحس یو نفس باندے بظلم نکی گی وإن كان مثقال حبة من خردل کدا چانیک عمل یا بر عمل دا اوری دا دانے برابر وی اتینا بها ابا منگر اولو وکفا بنا حاسبین او منگی ساتھ کتاب دا پارا کافی فا اما من فقلت موازینه چدا چا دا نیکی تل درنی شوی فهو فی عیشت راضیہ ابا دا خوشالے پا زندگی کیوی فا اما من خفت موازینه فا امه هاویہ اور دا چاچے دا نیکے تلے سپکشلے دا غٹے کانا جہنم لے نو دا مومنانو دا نیکے تلے بدرنوی دا نیکے عمل سرمدے جنت تلی اور دا کافرانو دا بدے تلے بدرنوی دا نیکے غب سپکوی دا ہر مومن طلب درنوی دا ہر کافر طلب سپکوی دا مومن سر ایمان غند قیمتی سرمایہ شتا وزندار آبا او کافر سر ایمان نشتا دے اگر بے وزندار سپکوی یو زلطول دا کافر او دا مومن بوشی مومن او کافر پہ معلوم شو دا کافر دا پارا بیا دویم دل طول نشتا دی فلا نقیم لہو یوم القیامت وزنا اگل دا نیکی و دا بدے فرق سپا کار دی اگو طول بد بد دی فلا نقیم لہو یوم القیامت وزنا پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا قیامت پر از باندے یو دیر غٹ پٹ سرپ سرے ابرا وستیشی دا اللہ پنیز دا مچ یا دا ماشی دا وزر برابر بنوی دا کافر دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پکڑ دا سے لیر تپ ٹپ دے ور کوٹ دے کمزور دے دا سے نرے نرے خفے وی او چی خفے نرے نرے یا دل دا ولی لخت تیارا کتا کرنو دیوالا گا لخت دونی آگا بل سلی چی پری خورن لخت اوچت شو ندیو پوری اوچت شو زوران دو خفے زوران دو خکاری صحابہ کرام خندلی دیو پر چیتو نسپک دی دا ولی لخت پور تکر وی پیغمبر علیہ السلام وی چی قسم پا غزات تی دچا پا قبضہ کی زما روح لی دا قیامت پا رزبان لی میزان عدل کی دا دو وزن دا احد نگر نوزیاتی بندت لیلی کی گی عبداللہ ابن مسعود دا احد نگر نزیات وزن دا او دا غغت کافر دا مچی دا ماشی دا وزن نسپک دا بخاری شریف اخری حدیث دی چی او دو کلمی دی کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی پجب بانی سپکی دی سقیلتانی فی المیزان
دا قیامت پرس پاگ تلکی سقیلتان دیر درلیلی او حبیبتان الی الرحمن اللہ تا دیر محبوبی دی او اغت و کلمی کمی دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم دا دو کلمی دی دا دو کلام دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم ویدہ دیر وزن لی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے سبحان اللہ ویل سرا میزان عمل دا عمل اغتلا نمڈا کشولا او الحمدللہ سرا باقی ماندہ نمڈا کشولا بل حدیث کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا عمل پتل کی دا کل اخلاق برابر بل عمل وزندار ملی یعنی دا کل اخلاق دیر وزن لری پیغمبر علیہ السلام فرمائی دو کار دا تدا سے خیم کہ پاغی عمل کول دے انسان دا پارا سے گران کار ملی خو میزان عمل کی دا طول نا وزندار بی یو کل اخلاق او بل خاموش پات کے دل یعنی بے ضرورت خبری نہ کوئی دا ضرورت خبری کوا او عبس خبری نہ کوا پیغمبر علیہ السلام تو یو دل جبرائیل علیہ السلام تشریف روڑ او دا غدے کی یو سڑیو دا اللہ دا یری جڑن وی جبرائیل علیہ السلام فرمائل کہ دا انسان پا تمام اعمالو کی وزن بکی گی خدا اللہ دے یرے دا آخرت دے یرے دا جڑل دا سے عمل لے کتاب تلے لکھے گی نا بلکہ یو اوخ کا دا جہنم دا لوے لوے اور سڑاول دا پارا کافی دا یو ساس کی دستر گی دا جہنم دا لوے لوے اور سڑاول دا پارا کافی فضیلت علم کے پیغمبر علیہ السلام یو حدیث مبارک بیان کرے دے کہ میدان حشر کے بیو سڑے حاضر کریشی عمل نامہ بے مخ تروڑی شی نیک اعمال بے پک دیر کم وی اگر بے اویری وی نا جانے یو سیز دا اوریا دے پشان پور تا پا ہوا کی راغی او دا نیکے پتلکی ور پریوتو بیادتا وی لکے گی دا ستا دا عمل اگا میوانا کتاب پا دنیا کی دیر و قلب تا دا دن احکام او مسائل خودل ستا دا تعلیم سلسلہ مخ کتللا چا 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 پاغی بانے عمل کرے دے دا اغی طول عمل کی ستا حصہ دا ستا دا نیکی تلہ کرار للا دا دین مسئلے دا کوئی خلقو تے خیئے ستا سو عمل نامہ کی بدا طول خلقو آغا سواب تا سو لمرہ کی در کریشی آغا طول لبا امن لا سواب ورکی دا سنے چا آغا محلوب جو طولی تالہ در کر آغوی لم ورکی دا اغی مجموع با تالم اللہ در کی وی دا ستا دا علم سلسلہ دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ یو بندہ جنازے سر قبرستان تلاڑو ددفع نیکے تلکے دو قیرات بکی خودی شی بل روایت کی را دی کہ یو قیرات دا احد دا غر برابر بوی کہ جنازہ دے اکرہ یو قیرات جنازے نا پستر دفن پوری اسار شوی دویم قیرات نگور دا یو عمل لے سونا وزن لری دے خپل کور کے خرچہ کوا خپل بال بچلا دے روزانہ کے میں خرچے کے دان تلی لکھی گی نے پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا انسان دا نیکے پتلے کے دا ٹولو مخ کے کہ کم عمل کی خودیشی اگر دا خپل اہل عیال والے خرچ کول ادا روی ضروریات پورا کول دا یو نیک عمل لے خپل کور تو سودا اوڑے روڑے ضروریات پورا کے دا با اول سال نیکے تلکے کیونیشی پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ دا قیامت پر از دا عالمانو دا قلم سی کہ دا علم دین احکام و مسئلے پی لکلے دا دا شہید دا وین سر با اتلی نشی نو دا عالم دا قلم سی دا شہید دا وین نبا وزندار ہے تے تولو روایاتو نمعلومے گی چی عملو نبا تلی لکے گی نو چی دا چا دا نیکے تل درنا شلا دا بندہ کامیاب شو او چی دا چا دا نیکی تلی سپکی شوی نا دے ناکام
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. بس هر چه اغد کسته ثقلت موازينه چدرنه شلطل دنه كده فهو في عيشة راضية پس ده با فخش حال زندگه كوي. وأما من خفت موازينه پس هر چه اغد کسته او اگر کس خفت چس پک شلی موازین ہو اگر تل دلے کے دد فا امہو حاویا نٹکا ندد حاویا دا وما ادراک ماہیا تا تسپت لگی ماہیا جدا حاویا سشیرے نار حامیا دیر گرم اور دے جدا نیکے تلے سپک شلی یعنی کافرو ندا اگر تکانا نار حامیا قرم أوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.